الله والله والله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. دغه سي بیان الله تاسو ته احکام خپل د دې لپاره چې د عقل نه کار واخلئ. د آیت کې ترغیب دی تعمیل د ټولو احکامو ته. ګوره اتلس احکام موږ مخکې بیان کړل. الله رب العزت فرمایي وایي د دغې احکامو تعمیل پکار دی، دا عملي کول غواړي په معاشره کې. که یو کور کې معاشره کې دا احکام راغلل نو دغه معاشره او کور به جوړ وي. خو الله فرمایي وایي لعلکم تعقلون، دې دپاره چې تاسو د عقل نه کار والی، یعنی عقلمند سړی په دې باندې پوهېږي، بې عقله سړی په دې احکامو نه پوهېږي. او بل دا چې تاکید دی چې دغه احکام صرف په طور د مشورې نه دي بلکې دا ګوره واجبات دي. داسې نه ده چې بس که چا پوره کړو نو ډېره ښه ده او چا پوره نه کړه څه ګناه پکې نشته. نه، الله وایي دا واجبات دي، دا به پوره کوئ. د دې تاریک فاسق دی، د هغه نه به د دې د احیا تپوس کولی شي. او عقل والو لره د هغې ادا کول ضروري دي، څه د عقل نه مخالف هم نه دي. که سوچ وکړئ د اتلسو احکامو کې نو هر یو حکم د عقل موافق دی، خو عقل سلیم عقل چې د اسلام تابع عقل وي. که چېرته د دنیا تابع عقل وي نو د هغه دپاره بیا دا د عقل موافق نه دي. خو کم عقل چې اسلامی عقل وي او د هغه عقلیت پسندي د قرآن او سنت لاندې وي نو هغه سړی په دې باندې پوهېږي چې واقعي د اتلس احکام چې کم کور او معاشره کې رالو الله به په هغې کې امن راولي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. والله والله الله